زړیر بی وسه و موستانه غریبی و نشوا زړیر بی وسه و موستانه غریبی و نشوا مونږ که غوښته هم خو زمونږ مینس کې یاری و نشوا دا ستا د تلو نه پس مې زړه راټولولی نه شو ما ډیر همت وکړو خو ما نه زندگی و نشوا ګرانو ملګرو کرن خان یې مسلامونه مې ومنئ د محمد ګل منصور صاحب کافر جانان کتاب راغلی دی په هر ښه دکان کې درته ملاوېدی شي د دې سره سره والی مه خرڅوه دغه دواړه کتابونه د منصور صاحب زما په لاسو کې دي ما ولوستل کوم چې د ادب او د شعر مینوال دي د هغوی دپاره ډېر بهترین کتابونه دي د شعر ژبه خوږه ژبه ده خوره ژبه ده او د منصور صاحب شاعري بیا کلیواله شاعري ده نو کولی شئ دغه دواړه کتابونه راواخلئ ویلولئ نو زه باوري یم چې خوند به درکړي او دغه شانتې د دې تر څنګ د نورو خو خو شاعرانو کتابونه هم لوستلی شئ مننه کوم زډیر غریب ماو ستانه غریبی و نشوا زډیر غریب ماو ستانه غریبی و نشوا مونږه غختوم خو زمونږ مینس کې یاری و نشوا انکار دیو که خو چې چون ډیره پیدا دی ولې انکار دیو که خو چې چون ډیره پیدا دی ولې انکار دیو که خو زما په تسلی و نشوا دا ستا د تلو نه پس مې زړه راټولولی نه شو ما ډیر همت وکړو خو ما نه زندگی و نشوا دا ستا د تلو نه پس مې زړه راټولولی نه شو ما ډېرې مت وکړو خو ما نه زندگی و نه شو ما چې په تا خپله نامه ایښی وه پوه شو یو زه چې بدنام شوم او ستا چې بدنامي و نه شوه زه ملنګ ځکه یم چې زه چې ملنګ یمه نه ګوره بادشاهي کوم زه چې ملنګ یمه نه ګوره بادشاهي کوم ته ملنګ ځکه یې چې ستا نه ملنګي و نه شوه ستا خایست داسې دی چې زړونو کې لارې وکړې ستا خایست داسې دی چې زړونو کې لارې وکړې ستا زړه څه داسې دی چې لار پکې بیخي ونه شوه بیا مې څه لږ ډېر جمع کړي دي او داو لګوم بیا مې څه لږ ډېر جمع کړي دي او داو لګوم منصوره بیا چې یو ځل نشم تاواني ونه شو انکار دیو که خوچی شنڈی رپی دے دے ولی انکار دیو که خو زما پی تسلیو نشو